السلام علیکم زما کشرانو مشرانو امید لرم چې تاسو ټول بخوي او زما چې کوم سټوډنټان دي او هم ډیر ښه او امید ده چې زما چې کوم کورس تاسو خایلو HTML نوې باندې به تاسو کار شروع کړئ نن موږ شروع کوو نوې کورس چې ته وایي CSS مطلب کې سکیلینګ سټایل شیټ چې دغه مختلف موږ سټایلونه به اپلای کوو ل کلرز به اپلای کوو مختلف داسې ډیزاینونه دي تاسو ډیفرنٹ ښکاري هغه تاسو HTML چې یو قسم د ډیر خوش کونه هو څه پکې وینه خاص په دې کې به ان شاء الله موږ مختلف کلرز استعمالو مختلف انیمیشن مو پکې استعمالو او دا CSS چې دغه نه ویب سټ کې ډیر زیات رنګونه پیدا کوي نو زه بسم الله کوم دینه مخکې تاسو ته پته ده چې HTML تاسو به سټډي کړی خو نه کړی بیا تاسو ما پلی لیست لاشي ولته کې تاسو دا CSS HTML وګورئ چې کوم د سټرکچر لیاوټ ورته ویل شي CSS مطلب سټایل دی دغه موږ مختلف سټایل راکو او جاوا سکرپټ ان شاء الله نیکسٹ لیکچر ما کورس کو سټایلینګ HTML ټیگز کله تاسو په دغه ګورو مختلف کلرز دي ریډ بلو گرین یلو مختلف دي نه زیات نورم دي نه دې پر چې موږ چې کوم الیمنت استعمالو سټایل موږ کې ولیکو سټایل او دا بشي کلر کالن او دا بشي دا د پراپرټی شو او دا د ویلیو شو صحیح ده دا شنه بیک گراوند کلر د لپاره موږ استعمالو BG کلر صحیح ده دا شنه فونټ سایز به استعمالو فونټس مختلف سایزونه به وي ٹھیک شو او د لپاره موږ استعمالو فونټ سایز 20 پکسل ٹھیک شو ریسپانسیو ویب سټ دا وي ویب سټ چې د تاسو ریسپانس مطلب دا چې تاسو خپل ویب سټ جوړ کړئ نو په ډیسکټاپ باندې یو شان ښکاري په ټیب باندې بل شان ښکاري په موبایل کې بل شان ښکاري نو دا ریسپانس ویب سټ چې د CSS په تر باندې دا ریسپانسیو کیږي مطابق پیج جسټ کیږي تاسو به بالکل هیڅ څه چینج دا نه ښکاري چې لکه هغه کې مختلف کنټینر یا خو د خو ویني ټول ټیسټر نه پراپرلی باغه ټول ډیوایس مطابق هغه چې خپل ځان جسټ کوي دا یو ویب سټ دی په ډیسکټاپ په داسې ښکاري صحیح ده شو هیډر فوټر او سایډ شو ټیک شو په ډیسکټاپ ټیبلټ کې به 10 تاسو ښکاري او په موبایل کې به تاسو ته 10 ښکاري دا وی ریسپانس انیمیشن سره په انیمیشن چینج فرام ون سټایل ټو انذر یو سټایل نه انذر سټایل ته ځي دا هم کلیک کو نو دا go دا چینج شو واپس اخلص دا یو باکس ته چې کلرز دي مختلف کلرز دا go چینج کیږي 2D 3D transformations. The 2D transformation allow move, rotate, scale, and skew HTML element in X and Y axis. دا په X او Y axis کې دا موف کیږي دا 2D ته موف دا روټیټ شو په X Y کې دا شنه 3D دی نو 3D چې دا په X Y Z axis کې موف کیږي دا شو X Y او Z ٹھیک شو صحیح شو د دې پروسس فاست پروسس اف ویب سټ پروسس دا ولې لکه په دې CSS دی وجه دا ویب سټ ولې فاست شي نو تاسو ګورئ موږ سره یو فایل دی HTML دا د دې چې موږ سره بل فایل دی د CSS کې مختلف پراپرټیز استعمال شوي دي صحیح ده موږ په دې کې لیکلي دي دا موږ لینک کو دې سره لینک په ټیګ په تر باندې موږ لینک کو نو دلته کې چې دا په دې اپلای شو په دې کې دا ټول پراپرټیز اپلای شو دا شنه یو بل اباوت پیج دی پای کوم دا اپلای کیږي دلته نو د ملک کو سرویسز پیج ته بیا تاسو سره کنټیکټ اس پیج دی په دې ټولو کې دا وګورئ موږ سره یو فایل دی او په ټولو کې دا اپلای شو نو مطلب دا دی چې تاسو په ویب سټ باندې چې زیات بوج نه جوړیږي او ویب سټ ډیر فاست دی دی نه پس چې زه تاسو ته اوس په دې کې خایما موږ کوډ کورو په دغه کې په نوٹ پیډ کې موږ کولو اوس موږ کوډ کوو په VS کوډ کې VS کوډ ډېر خپل شری تاسو به ځخایم اوس چې دا څنګه انسټالیږي او څنګه کنفیګر کیږي او په دې کې کار څنګه کیږي تاسو براشي ګوګل ته دلته کې تاسو لیکي VS کوډ ډاونلوډ لومبه ویب سټ په دې VS کوډ دا کې دلته کې موږ سره ډاونلوډ په دې کې سم وینډو کې کولای شي لینکس کې کولای شي میک کې کولای شي موږ په وینډو کې وو ٹھیک شو دا دلته کې شو دلته کې دا کلیک شو دا د دې کې ډاونلوډینګ شروع شو نو دا ډاونلوډ کیږي دا ما په ډیسکټاپ باندې ډاونلوډ کیږي نو ازي دا پوره شي تاسو به مخکې دا ډاونلوډ شو دلته کې موږ ډبل کلیک کو او دې ځکه به ایکسپټ او نیکسټ کو دا به اند باندې فینیش باندې کلیک کړئ دا به انسټال شي ٹھیک شو دې ته تاسو راشي دلته کې ولګي VS
VS Code open دې کې بدل د کې موږ ډیر زیات ډیټیل کې نه زو دا فایل دی او دا اوپن نیو فولډر موږ به نیو فایل کو دلته کې ولګو index.html دې ځکه کوی دی خپل دلته کې دا د HTML ساين دی صحیح شو دا کولاو شو بدل د کې 1 2 3 4 5 نمبر باندې ایکسټنشن دی نو ایکسټنشن لپاره بدل د کې موږ راشو دې ځکه وګورو لایف سرور څه کار دی دا لګرا په داس موږ انسټال کو نو لایف سرور دا کار دی چې تاسو کوم ویب سټ چې په کار کو پدې کې کوم کار کوو نو موږ په براوزر کې به اتوماتیک دا سیف کیږي نو اتوماتیک بس ریفرش کیږي تاسو ته سیو یا ریفرش ضرورت په پدې کې نه صحیح ده اوس په پدې کې موږ صرف او صرف دوه کارو چې دلته کې موږ لیکو ساين اپ ایکسپلینیشن به ورکو ټیک شو انټر مول دا وګورئ څومره آسان شو تاسو ته اور به تاسو دوه کوډ لیکلو ټایم به ضایع کېدو تاسو دا یو ساين اف ایکسپلینیشن وکړو او ډایرکټ دا وګورئ تاسو دوه کوډ HTML جوړ شو هیډر جوړ شو بیا پکې ټایټل جوړ شو بیا پکې باډي جوړ شو نو دا څنګه وشو د دې لپاره په دې ځکه یو ایکسټنشن دی نو تاسو په ګوګل ته لاړ شئ ولیکئ چې د دې لپاره کوم ایکسټنشن استعمالېږي نو تاسو ته ما خو خیر تاسو په دې باندې یو اسایمنټ ورکوټه غونډي نو په دې باندې تاسو لغونه دا ګوګل سرچ کې دا به تاسو څنګه راولي خیر دې به تاسو زبیا نیکسټ لیکچر کې دا به ما خو لکه تاسو وګورئ او ماته کمنټس راکړئ چې دا لګا څنګه وشو صحیح ده نو زه امید لرم چې تاسو په دې باندې برسېدلی په دې کې لون تیوري زیاته وه او ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې په دې باندې موږ ډیټیل کې کار شروع کوو مختلف لیکچرو کې به نو تر هغې پورې خپل ځان خیر ساتئ د الله په امان